بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې دی که نه موږ سره په دا ډراپ شیډو باندې کار دی چې ډراپ شیډو چې ته ویلی شي. صحیح ده. اصل کې ډراپ شیډو چې دی که نه یو پکچر نه یو ابجکټ نه سوری جوړولو لپاره استعمالیږي چې سوری ورته جوړوي. صحیح ده. نو دلته به راشو او پهله به چې دی که نه یو هغه ډرا کړو، دې له به کلر ورکړو، بیا به راشو ډراپ شیډو له چې څنګه دا هغه کړی. نو دلته چې دی که نه ګوره ډراپ شیډو به واخلو، کنټرول زیډ، دې ځای پورې زه سوری جوړوم یا یې دلې جوړوم یا چې دی دلې جوړوم. پوه کړی که نه. نو هر طرف ته یې مړه شي سوری جوړ شي. دا سوری آیا تاسو چې دی ټاپ رایټ ته پکار دی، باټم رایټ ته پکار دی، یا چې باټم لیفټ ته پکار دی، یا چې ټاپ لیفټ ته پکار دی یا که نه، یا چې ټاپ ان رایټ ته پکار دی، یا چې دی که نه باټم ان رایټ ته پکار دی. چې کوم قسم د پکاري هغسې چې دی که نه کولی شي. دی نه ګلو ده تر باسي، ګلو میډیم یې غواړي یا چې دی که نه لارج ګلو غواړي ورسره. نو چې کوم قسم ګلو تر وباسي که نه، ګلو مطلب صفایي، هغه ترې باسي نو هغه تر ایسته شي. بیا چې دی که نه دا پلس نشان چې دی که مطلب تا سره په کمپیوټر کې که نه یو سوری تا سیو کړی یا دا سیو کې دی نه، نو دا ما ځان سره چې دی که نه خو بل هغه غواړي خامخا چې بل یې ورسره وي، نو په هغو باندې دا سیو کېږي، په ماینس یې واپس همدغو باندې راوړي. بیا دې ځای نه ایکس وای ده چې مطلب ته څومره ګوره سایز ورله اخکې زیاتې او که کمې پلنوالی ورله زیاتې او که هغه ورله کمې یا زیاتې، نو هغه دواړه هم کړی شي. صحیح ده. بیا د هغو نه بعد چې دی که نه موږ سره دا نور اپشن وي. نو ګوره دلته چې دی که نه ما یو بل ډرا کړه او رالمه دا مې په اپلای کړه. نو دا اپشن چې دی که نه تا ته یې چې دغکې مطلب هغه زیاتول یا کمول دا ټول فیدر او په هغه باندې کار کوه چې د سوري ته کوم طرف اخکې. صحیح ده. بیا چې دی که نه ګوره په دغکې ورله معمولي هغه زیاتولی شي سایز. بیا د دې ځای نه چې دی که نه دا بیخي زیرو دی، ګوره دا اوس پکې لږ زیاتول دی فیدر او دا هم پکې زیاتولی شي سیډو ته. بل چې دی که نه سوری دا اوس تیز شو، بیا چې واپس یې اخلي ګوره بیا پکې شي. صحیح ده که نه داسې یې اخولی شي. آیا انسایډ یې غواړي دا سوری، که میډل کې غواړي، که آوټ سایډ کې غواړي، که ایوریج کې غواړي، چش کې غواړي. صحیح ده که نه. نو ګوره انسایډ کې بیا چې دی که نه لینر غواړي، سکویر کې غواړي، یا چې دی که نه انورس غواړي، یا چې دی که نه فلیټ غواړي، کوم قسم یې غواړي. صحیح ده. بیا د دې ځای نه د سوري کلر کوم قسم کار دی، تور په کار دی، داسې کلر ده په کار دی، کوم قسم سوری کوم قسم راولي. صحیح ده. تور خو ځکه چې په تیاره کې هغه یي که نه اکثر، نو دا مطلب په نورو هغه کې هم دا سوری ته راوستی شي. بیا چې دی که نه د دې ځای نه چې کله ته سوری راولې او دا هغه هم په اپلای کړه، نو ګوره د دې ځای نه نارمل سایز کې غواړې، ایټ کوم یې ورسره، سبټریک کوم یې تر. صحیح ده که نه. دا مختلف ډیزاینونه دي پکې چې کوم قسم سټایل کې ورسره غواړې، لایټر فارم کې ټیسټیټر. صحیح ده که نه. دا یې ټول کلرونه او دا دي چې کوم قسم یې راولې راوستی یې شي. بیا موږ سره بل اپشن راځي کاپي شیډو. کاپي شیډو دې ته ویلی شي چې دلته یو هغه ستا راوښته ته چې د دې شیډو په دې راولمه. نو ګوره دلته به راشې او کاپي ده وښته او دلته او کاپي ګوره کاپي او په دې باندې بیا نو د هغه سوری به دې ته راشي. آیا دا سوري واپس ختمومه؟ کلیر ختم. پوه شو. نو شیډو په باره کې دا ټولې پراپرټي یوه چې څومره ډسکس کړم. ګوره کاپي دا اوس دا وښته شیډو دا هغه دا ګوره دا به واخلې دا له هغه که دا سوری په هغو باندې پکار دی
خالی کلیک وکړه خوب سوري به یې کړی په هغه ابجیکټ یا په هغه به یې نه کړی صحیح بیا یې واپس ختمې کلیر ختم بیا د دې ځای نه بعد چې دی موږ سره کنټور راځي نو ګوره کنټور چې دی که نه یو ډیزاین جوړوي دلته به راشئ دا به ډرا کړئ او ما چې دی که نه دلته په کنټور باندې کلیک وکړو کنټور ما پکې ډرا کړه ډیزاین جوړ شو آیا دا ډیزاین انورډ پکار دی که آوټ ورډ پکار دی صحیح ده که نه پلس هماغه چې دی که نه تا سره که بل سیو شوی نو هغه په دې سره اخپولی شي بیا چې دی که نه دې ځای نه اپشن دا کوم ډاډ هغه ډاډ اپشن دی که نه دا کوم طرف ته وړي نو ایکس وائی کې هم ګرځولی شي ایکس وائی ورله څومره زیاتې صحیح ده که نه مطلب ویت هایټ څومره زیاتې بیا چې دی که نه دا هاریزنټل اینډ ورټیکل دی دا هم پکې اخپولی شي دا چې دی ټو سنټر یې کړه راته سایډ یې کړه او چې دی که نه بیخي یې بار کړه د هغه پکې خانې پکې زیاتول ګوره دا هغه 3D والا سټایلونه به لیدلي نو ګوره 3D والا خانې پکې زیاتول بیا چې دی که نه موږ په راوند وایز پکار دی که بیول وایز د پکار دی که میټریډ وایز د پکار دی صحیح ده که نه بیا د دې ځای نه چې دی که نه موږ سره کلوز واش بیا چې دی که نه کنټور کلاکس دي صحیح ده که نه چې کوم قسم ډیزاین کې دا غواړې اخیستی شي بیا د دې ځای نه کلر کوم قسم ورکړې هغه کلرونه پکې بدلولی را بدلول شي دغه ځای نه هم بدلولی شي او هغه نه هم بدلولی شي دا هغه دلته تصویر مختلف ته به چې هغه ډېر لرې لیار دا جوړه شوې ده دې نه 3D ډیزاینونه ټول جوړېږي صحیح ده که نه بیا چې دی که نه دې ځای نه هم ته کلرونه ورته چینج کولی را چینج کولی شي کوم کلر ورته چینج کړي او ورته چینج کولی دې ځای نه چې دی که نه دا ابجیکټ اینډ کلر دواړه دا لاک کړه ورته ګوره لاک ختم شو لاک یې کړه بیا ګوره دواړه به سره اخ کېږي که چې نه یو نو ګوره ابجیکټ ته اول تصویر کې هغه کړی شي ایډیټینګ بیا چې دی کلر کې کړی شي دی نه یا کلر هغه کړی شي بیا موږ سره بلک مطلب داسې ابجیکټ وي که دا کاپي په دې باندې وشم نو وي به نو دلته ګوره رالو او دان چې دی که نه په دې باندې اپلای کړه نو داسې کاپي شي که صحیح ده که دا کاپي شي کلیر مطلب واپس ختم نو دا موږ سره دوه اپشن وو چې یو شیډو دی یو کنټرول دی صحیح ده که نه دواړه اهم اپشن دی 3D او 2D اپشن یې په جوړېږي صحیح ده که نو دا په جوړولی شي بس دی پوهېږم ښه بل دی موږ سره پکې درېیم اپشن بلینډ چې آیا بلینډ چې شته ویلی شي نو دلته رالو دا به چې دی ختم کړو او دې ځای نه ما یو هغه ډرا بیا چې دی که نه ما وخته د دې ځای کې بلینډ چې آیا بلینډ چې شته ګوره بلینډ اصل کې د یو نه بل پورې اوس په دلته راشو یو به بله مور سره واخلو دا ما مور سره وشته او دې له مه داسې کلو نو ما ورته وویل چې دا دواړه سره یو کوو خو ګوره یو کلیک په دلته وکړم کلیک په پرېږدی نه بل به دلته وکړم دواړه به یو شي سره یو ډیزاین جوړوي آیا دا 8 پیک کې پکار دی په 10 کې د پکار دی په 20 کې د پکار دی په 90 انګل کې د پکار دی په لوب کې د پکار دی په چش کې د پکار دی نه بیا ماغه پلس ماینس والے ایکس وائی زیډ د چې څومره هغه کې اخی بیا دې ځای نه پکې د اپشن زیاتول دی نه دا سره خپل منځ کې فاصله زیاته کې دې ځای نه چې دی واپس هغه زیاته کې په خانه دی نه دا یو ډیزاین کې جوړولی شي دا اپشن نه کلر وایز وړه چې کوم طرف ته کلر وړی وړی بیا چې دی که نه د دې هغه نه پلنوالی دا یې برابرولی شي دا وګوره یو ښایسته ښایسته ډیزاینونه تر جوړوي دا 3D او 2D والے څومره ډیزاینونه هم دي که نه دا د دې نه جوړوي صحیح ده که نه بیا د دې ځای نه موږ سره بل اپشن دی چې دې ته یې واړو دغه ځای نه چې نیو پات واخله دا پات دې پاره یي چې یو منټ دې پر به یو داسې وکړو
ورته وبهیو دلته چې نیو پات نو ګور یو نیو پات او نیو پات په دې باندې نو ګوره په دې باندې دا یو داسې تصویر ورته جوړ کړو چې خیر دی دلته به راشو داسې دا به ډرا کړو دلته به یو بل ډرا کړو ٹھیک شو او دې ځای نه مې بلینډ ونیوه ټیک شو بیا چې دی که نه د دې لپاره ما ویست یو سرکل دا سرکل هم داسې کلر ورکړه او دلته رالمه بلینډ له بلینډ کې مې چې دی که نه په دې باندې کلیک وکړه او ورته ومه چې نیو پات خو په کوم ځای ځان جوړوم په دې ځای یې جوړوم نو ګوره اوس داسې یو ډیزاین ستا جوړ کړو دلته راشه دا آپشن یې پسې زیاتې کړه ګوره فکر دی که داسې ډیزاینونو ته جوړولی شي چې په سوچ کې به هم نه فکر کوي داسې ډیزاینونه دا په یو پات باندې په جوړولی شي نیو پات دی پر استعمال دا آیا داسې کلر کې کړه داسې کلر کې کړه صحیح ده که نه دې ځای نه چې دی هماغه ابجیکټ هغه دی چې دا ورته ختمې راولې صحیح ده بیا چې دی ابجیکټ هغه که کلر پکې هغه کړه بیا د دې ځای نه بعد چې دی که نه موږ سره نور داسې آپشن یې چې میپ نوټس یې کړه میپ نوټس دا دی یو نوټس یې چینج کړه بیا چې سپلیټ یې کړه ماتول ګوره اوس دې ځای کې چې دی سره سپلیټ کړه نو مات شي سره بیا چې دی د دې ځای نه بعد موږ سره چې دی که نه سټارټ او اینډ پوینټ دی خو دا د سټارټ او اینډ دغه پوینټ ورته ویلی شي یو دا دی بلینډ الانګ مکمل بیا روټیټ ابجیکټ روټیټ کا صحیح ده او دا بلینډ اینډ آف دی هغه دی چې صرف دا سره ټچ کول دا اوس نیو سټارټ یو نوی سټارټ ورته واخله بیا چې دی که نه شو سټارټینګ پوینټ راته پکې شو کړه نیو هغه راته پکې شو کړه نیو هغه راته پکې شو کړه او شو اینډ اخیری هغه سر یې راته شو کړه صحیح بیا دې ځای نه چې دی که نه هماغه اپشن دی که چېرې تا دلته ورته بل ویسته او ورته واوې چې چینج کوم یا نه بس دغه باندې مشکل ده چې کار کاپي هغه ده خو کاپي هغه په کار ډایرکټ هم شوی وای خو خیر نو کاپي اسیم د داسې هغه شي نو دا موږ سره یا باقي ټوله پراپرټي وای نو دا بلینډ او هغه ډېر ښایسته آپشن یې دی ښه آپشن پر جوړېږي صحیح دی دې پر استعمالېږي بس دی